کوریانو نن زه تاسو ته یو حقیقت کیسه کوم. یو کس وه، د هغه زنکدن وه، خپلو بچو ته یې چې یو لخته راوړه، شپږ بچي وه. هغوی لاړله او یو لخته یې راوړه. هغه لخته دوی وتړله او ورته یې چې دا ماته کې لخته ټول وکړه، ټول په کوشش وکړه، خو یو قسم ماته نه کړه. هغه لخته پرانسته یا او هر یو له خپل لخته ورکړه چې دا اوس ماته کې. ټول خپل لخته ماته کړیا. هغه مشر ورته دا خبره وکړه، بچی چې تاسو په اتفاق اوسېږئ، ستاسو څوک څه نشي کولی بچی، خو ستاسو خپلو کې اتفاق نه وي، دې لخته ته وګوره. خلیل ماما، تا خو موږ ته کیسه وکړه کنه؟ تا خو تو خو د کتابونو کیسو خبره کوې. تاسو ته زه نن یو حقیقت کیسه کوم. زما خپل نیک ګورونه دي، د هغې کیسه درته نن کوم. ښه، ستا نیک دی. او که نه، زما نیک دی. ښه، زما کشرانو مشرانو، تاسو ته زه اوس ته یو دوه ورونو کیسې کوم. یو مالدار و، یو غریب و. مالدار چې کوم د هغه ورته فرنیچر دکان و، تا الله تعالی رحم وکړي، مزې وې، چرچې وې، سرو سپینو کې لوبې کولې، نوکران یو شی بل شی. او بل خوا ته چې وګورئ، د هغه غریب ورور چې پردې مزدوري به یې کوله، دیاړي به یې کوله، رزق مخکې او هغه ورپسې. زما خو ګورونو، زما د خبرې مطلب دا دی، دا الله تعالی یو قدرت دی چې یو ورور په سرو سپینو کې لوبې کوي او بل ورور غریب رزق پسې منډې وهي. راځئ زما ورونو چې ویې ګورو. ښه، دا وګوره امین بھائی، دا به تاسو ته میلو شي په 110,000 روپۍ باندې. بهترین ملګرو، تاسو ته دواړو ورونو حال وویلو، راځئ چې وګورو مخکې څه کیږي. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کین یہ لگا جی تو یوڑی دکان تا نہیں تلی ہاں دکان پر دے دا چھ منو دا بوٹی او دا دا یہ لگا دا خبر خودی ٹھیک تے لگا سلیمانا چھ لگا دا خودی انصاف دار دی چھ من تو گورا دی بوٹو تو گورا دی گمجو تو گورا دا با بیو گوری تا جوڑ بیا گے سیم پلس لگو لی دی ہاں دا دے دے زبردست خاکی دی زٹی چھا دو گورا کنا بیرا چمن ما من خمه دار صفا کا خا خا یار خان دا منی ټول خلک دې پنه لټ کړی دی اړو سب دې ستر غو نه شرمېږي نه ویل خان دا زمون کا شران دی دا زمون کا شران دی دی باندې بل اس راځ کی کار وکړي ها دا څه کار دی کنه چې ته به دا څه کارو کې ته به دکان ته لشي ٹھیک شو ته به دا څه کارو کې چې هغه سب سو کو والی نه هغه به یو سټي وشه مکمل بلکې دا چې دا ما زرو کې عمر غري دې کار امیسری مصری دک دې زما په خیال کنه زما په خیال کوم څه ټول مګي خدا پنجابی دی ها ها کاغرا غنو اغل به یو شپل کې د کور د پاره ټیک شو بل خبره دا ده کنه چې کله ته دی له دا غور کې نو ته بدی ته السلام علیکم. السلام علیکم. خیر دې خیر دې خیر دې لا راځه راځه کین
بابو څنګه لې خیر دې څه پوزیشن دی ما شکر دې حالات ملا سیټ خیر دې شایانه بچی راشه کنه کاکا راغلې دې کاکا سره مې راشه څنګه ځای نه خیر دې څنګه چلې کار ماره کار ماره یو پنځه مورز دنه به چټو دنه اوه کارونه نشته یاره بس څو ورځې دې اوسه بارونه دیو او تنداره تو ته 100 روپیه راز درکې مو خو بچی راشه کار کو 500 روپیه دیاله راکې نه 500 روپیه اه واه اغدین صاحب دارا زما دکان تر ازا زما چکم دا دا شاګر می گواله 25000 روپیه خو زدل ورکو نو کم اس کم کتر اتر شي 25000 وتا اخلي کنه څنګه دغه خلا یره مزو داسې کار دی سانا یزه به خپل کار کې خوشاله ما خا خا او داسې پابندې کار نشم کولای ودا کله کله کډیر زمو په ژوند روان دي خا اوري تکا گزارا کی گزارا بس روان ده بس پرده پرته را خا خا ته بچی دو بکوا ستا کار مار څنګه دې سانه یا بابولا خو دې تله کینو کډیر مزید ډیر مزید خدا منی بس تاسو دا واغان دي چې خور ته لاس کوم کنه الله تعالی را لسرفي زه بس خو دې دې باد لرا زمو خو دواره تا خو دې خلری او ها ها خدا سے پروگرام نه کنه چې زدي نو کار سره سو خبره کوم او ته دا چې کار وکړه چې ته به کور ته لشي روټېلا یاره ډوډۍ نه خورم ماړه څنګه به نه خورم ماړه وړه ماړه قسم په خدای بابو دور مو د پس راغلی درې میاشتې وشو کنه او واړه به ملته وګینې ته کور ته ځه از در پسې درځم ښه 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 راځه دا څه کار دی خان دا خبرو بیا کوزو تاسو ته یو خبر آ وای ساده ورو چوس لاړو کنه بابو آ وا دا ډېر زیات غریب دی په بل سر په 500 روپے دیانه باندې کار کی کنه تاسو له شکر الحمدلله الله پاک ډېر زیات دولت درکړې بهشکه بهشکه تاسو د سر امداد ولې نه کوي یو خبره تا کوم نو مال غو الله تعالی د دنیا جداد مال هر یو سیز را کړی دی خو شیطان خو را سره هم دی کنه لکیږي مینه د خدای انصاف داره و دا پته خو تشته کنه چې دا دولت خود زله غوخی دی بالکل زه ویم په خدای تعالی کې نو کچ دا زله ورته کیدم خو چې کلم داسې سو مقرای شي بس دا شیطان نه داسې مخه ته ودری ګوره خان چې تا د شیطان مخامخ ولاړی کنه دا غصه رور دی ته به الله له څه جواب ورکې ته به دې قبر ته نه ځې یا حبیب الله یا حبیب الله د خدای صاحب دار ما ټایګانې کړی دي یو پیر دا څه کار شی وکنه داسې کار وکړه کنه چې شمشو پسې به ورشي اغلې مې پیسې ورکړي ما ته یو سایکل لاله والا خان په سایکل څه کوې یاره سایکل مې پکار دي او ته داسې کار وکړه زر راځو 15 منټ کې راغلی ښه شابه نه راځه ته ناستې ما یزه به کور ته ورشم شاینه سایکل باندې مزه شته بیا هاو کنه سایکل ډېر زبردست شي زموږ وړو کنه نو موږ له بم پلار سایکل واغاسو ټول ورځ په سایکل باندې ګرځېدو کنه السلام علیکم السلام علیکم بابو سنگه یارا دیاله نرا له ماډر دی استلې بدلې دی له تلوما اور استلې پور ته دما ها نو دا څه کار دي چې دا مې سپیشل تعال راوستي مې چې دی رول دا سایکل ورکما او پدی باندې دی پیل زرا زا دا څه کار دي سایکل نه نه مل پیاده ګرځېدل لار څنګه خني اوري او الله تا خوشاله کی خدای دې ډیر در کی خدای دې نور ما باد لرا
اوري مالا بابو خدي رسول تو غره دا سیکل ما تاله روړ دي خدين صاحب دار دا دي سره بز سکو ما دا ذکر دي سانا سیکل میکل گبن لګم ددان لستړې مز کور ته زما اوري او الله تا با لري سیکل پوښو ته پوښه ها لړند نه ها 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 او بل پیرا بل پیرا دا سکارو شو چې سخت ګرمي و په خدي تعالی کې نو بالکل زدا د خلو نډه کوم ها یره ما چې سوچو کوم احسان باندې ته په موټرو کې ګرځي دکان کې مناسي ایسی نه ته لګیدلې دي ها مې راشه د ضرور معلوماتو کا نو زه لاړم د بابو دي کور ته ها چې د بابو دي کور ته لاړم ما نو البته د بابو وړو ته نو اطلاړ دي څه ما شوم زه روته کنه هغه ما ته چې رپل خو می دیاله لته لیدي مې چرته تلې دي نو ما ته یې پلان کې کلی ته تلې دي نو ما ځان سره موټر سایکل واغستو د اراده مې وکړ چې مې دا موټر سایکل بزو دی بابو لنن ورکوم چې دی ډیټیل زی راځي هغه چې روره ما دا څه کار وکړ چې بس موټر سایکل مې واغستو کلی طرف ته لاړم چې څو ګورم دی خو بابو نن مې د موټر سایکل لاوستې دي مالا موټر سایکل او کله تعالی مې موټر سایکل لاوستې کله خپل انسان دارا ګورې ځان ته ته ما مخ کې مې لري کتا مالا کله سایکل لا کو ما سایکل مالا مړه کو مالا په عدالت ګرځې دل خدي تا مالا موټر سایکل نو موټر سایکل څه کوما هله کله خپل انسان دارا دي ګرمې ته ګوره قیامت ته مړ بشي خپل انسان دارا ته څه کې نمر مړه نمر ولي نمرې خپل انسان دارا مړه ته څه کې خدای ګوتا دونه کله چې په عدالت ګرځې دا مري اوه هو ولې چې چلو شو بابو دا خو بس تا غپلار مې د خدای انسان دار دا دریم سید دي د لرولم او ته ماته انکار کوي ولې دا ماده پیسې حرام دي ورې سانا دا سکار دي تعالی ما ماغه کله ماغه ته مو ته کله مم نه وارم خو ګورا سبب استا خزه کلی په کلی کور په کور ګرځي وای بچ بابو له ما خون مور ته کله غستې هغه ورځ به بیا زما د مرګي مرګ کې ستا خزه کور په کور وای چې بابو له مور ته کله غستې خ خ خ بابو دا ته زما ده خزي د وجه مان دا سامان نقلې یره دی دماغ خو مستا پر خبره باندې کار وکو خو زه دا څه کار وکو کنه الله دې استعمل شي او الله تعالی دې تعالی به سیار دولت درکې چې د خلکو د محتاجې نقلا شي ضرور ایسانا او الله دې تعالی باندې لري امين او السلام علیکم خان یو خبر درته کوم وای کنه ستا ګورې څه چللې خان دا څه کار دي پردې خبره ها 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 وګ درا دی خو ها یار دا کار صحیح دی اوکې ټیک ده خدا څه کار دی کنه زه زم بابو له روټېلا او ته دکان ته لږه خمزیدار خپل کار ما راغون کزا زه شابه نه شابه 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 لا خبره بده سی بو تا کیدم کنه زه چې دا روچته کی سوخه بو ټوپی کنه یا الله ته مال صبر راکې او دما دې رول دولت ورکې چې دې زما په شانتي زندگی تیری زړه مې په ډیر زیات خوږي ابو تا کیدم د کلته نو سوک دا سکار بو کوم کنه زبا دیوال شاته پټ شم چې دیرا پیسې وچته کې بیا وزم یا الله دا دنیا ته کتوره دا او کفما ته کتوره دا خدایا پاکا ته په من خپل رحم وکي خپل رحم یلګه دا روم څه کوي یره زم ځان نړم جوړوم ښا
رندو سره سي کی توره غه ها يلا لك لك بيسي بيس يا الله تا پخپلو کارونو خپويږي يا خير مالک اترا نو اوستا سمات دا وای چې دغه خبرو نو څوک جوړه پیسي پیسي نه خلیل ماما تاسو څه خیال لې څوک یې جوړه کوي جیداد نه پیسي او نه جیداد خزه یې جوړه کوي السلام علیکم زما مرګرو اس ام پلس چینل کی ویڈیو گانیو ګوره ګوره لایک وکه ها اوس به لایک کی کمنٹ به مور کې اوخه کمنٹ ور کې ها یا یا کته تاسو ته یو خبر کوم دا سه کادو کې چې سبسکرایب کې او به لایک موخه چې زمونږ کوم لیټ اس ویډیو راځي چې تاسو ته جادیک به راځي کنه مته وګوره زبې انتظار کوم ها او کنه